هر کال څه باندې 800 زره کسان چې د نړۍ د بیلابیلو برخو دي د امریکا تابعیت ترلاسه کوي. Please raise your right hand. پس په نمانی کې د تابعیت ورکولو مراسم د حکومت د هغو هڅو یو برخه ده چې غواړي د خپلواکۍ د ورځې د لمانځلو په هدف شاوخوا لزره کسانو ته تابعیت ورکړي. مننه چې د امریکا متحده ایالات مو د ژوند لپاره ټاکلی دی او دا باور ورباندې لري چې امریکا ستاسو د هیلو او ارمانونو ارزښت لري. تاسو د دې مزل په کولو سره یو نوی ځای ته د تګ په نسبت ډیر څه کړی دی. د امریکا د تابعیت او کډوالۍ د خدمتونو ادارې همدارنګه د جمعې په ورځ په خپل اداره کې د یو نوښت په جوړولو سره د دایمي استوګنې درلودونکو کسانو هڅول چې د تابعیت ترلاسه کېدو ته درخواستونه ورکړي. Our country is also better today. زموږ هیواد د مهاجرو دی او هیواد په توګه د هویت او جوړښت لامل نن هم غوره دی او دا ستاسو لوجه څخه دی. په امریکا کې اوس مهال 9 میلیونه قانوني دایمي استوګنشته چې ممکن د تابعیت د ترلاسه کېدو پر شرایطو برابر وي. د کډوالۍ ماهرین وایي د تابعیت ترلاسه کېدو ته د خلکو تشویق کېدای شي له ځنډ سره مخ شي. لوبه مخکې د تابعیت د ترلاسه کېدو کابو 650 سره درخواستونه پراته و چې پریکړې ته یې ضرورت درلود او اوس دا 950 زرو ته رسېدلی دي. دا روښانه ده چې علت یې وبا ده او د امریکا د تابعیت او کډوالۍ د خدماتو اداره مجبوره وه چې د ټولنیز واټن له امله وتړل شي. دا یاد ادارې ته لویه ننګونه ده. بایدن په فبروري میاشت کې د مهاجرت د ساده کېدو په هدف اجرایوي فرمانونه صادر کړل، خو د هغه د کډوالۍ د اصلاح فرمان د جمهور غوښتونکو د کافي ملاتړ د نشتون له امله په کانګرس کې دی. ما په خپل ژمنه عمل وکړو او د کډوالۍ د اصلاح سند مې د امریکا کانګرس ته واستوه. په دې کې په پرمختللي ډول د سرحد امنیت مدیریت او په امریکا کې 11 میلیونه بې اسنادو کسانو ته د تابعیت ورکولو لاره شامله ده. د مراسمو پر مهال جمهور رئیس بایدن جامیکایي کډواله او په نیویارک کې د خاصو مراقبتونو د برخې مشره ساندرا لینزی د غوړ امریکایي په توګه وستایله. هغه لومړی امریکایي ده چې له امتحاني دورې مخکې د کووید 19 واکسین واخیست. سمیع الله جلال زای د امریکا غږ.